لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. محترم مسلمانانو، اللہ تبارک و تعالی زمونږ او ستاسو خالق دی، مالک دی، رازق دی. اللہ تبارک و تعالی په خپلو بندګانو ډېر نعمتونه کړي، ډېر احسانات یې ورباندې کړي. محترمو، بیا دنیا کی زمونگا ذمہ داری، کوشش، فرض منصبی اغدادی چی مونگا و تاسو زندگی دا سی تیر کو، دا سی کارون کو چی پاغی باندی زمون ستاسو خالق، مالک، رازق اغا زمونگا ستاسونا راضی شی. چرتا مونگا و تاسو پا دی خپل جن کی دا سکار انکو چی پاغی رانا اللہ ناراض شی. خدا با آغا صورت کی دی تا مونگ تیاری گو چی یو دا اللہ دا نعمتونو استحضار مونگا کو. دویم زمونگا استاسو زڑکی دا اللہ سر مینا. بیادام یاد ساتے محترم مسلمانانو، زمون پا جنت باندی ایمان دی چی دا دنیا نرستو، دا برزخ زندگی دا نو داغی نرستو، بیا قیامت دے، باز بعد الموت دے، نو بیا چال جنت دے نو چال جہنم دے. دا زمونگ ایمان دے. بیا پا دی باندیم زان پو اکول پکار دی چی یو ادنا مومن تبا دا دی طولی دنیا پا لسمر جنت ملاوی ادنا مومن تا. نو بیا دا جنت زندگی سنگا دا اللہ تبارک و تعالی فرمائی وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَحِيمٍ. اللہ تبارک و تعالی فرمائی تاسو لدی جنت کے آغا سبا ملاوی گی چی تاسو اغوارے، چی تاسو سغوارے تاسو دا چاہت مطابق، چی کم قسم خوراک غوارے، چې کم قسم اسکاک غواړي، چې کم قسم سورلې غواړي، چې کم قسم خوشبوئی غواړي، چې کم قسم ملموسات غواړي،
چې کوم قسمه مذوقات غواړئ دا به تاسو ته جنت کې ملاویږي تاسو ته به جنت کې هغه څه ملاویږي د څه چې تاسو ارمان کوئ التا بیا چې کوم خوراکونه دي احادیثو مبارکو کې دا غیم تذکرہ راغلی دا کله دنیا کې هم د انسان یو خوراک خوښ دی خو دی خوا بدن داغي اجازت نور کوي د یو خاص مقدار نه معده اجازت نور کوي د یو خاص مقدار نه سوا جنت کې بدا چیز نہیں جنت کی با بیماری نہیں ہے جنت کی با بوڑھاوالی نہیں ہے پا جنت کی با سے جنگ جگڑی نہیں پا جنت کی با اس قسم پریشانے نہیں ہے جنت کی با سے مشقتون نہیں ہے پا جنت کی با سے کڑاؤن نہیں ہے اور اللہ تبارک و تعالی دخبل بندگانو دپارا داسین نعمتون پیدا کری دی حدیث قدسی کے راضی اللہ فرمائی اعددت لعبادی ما لا عین رأتا ولا اذن سمعتا ولا خطر على قلب بشر سبحان اللہ اللہ ما دخبل بندگانو دا پارا داسین نعمتون تیار کری دی ما لا عین رأت سترگلان دلی دلی داغی بارکی غگونو لا اوری دل ندی کری داغی نعمتونو غنتا دا چا پڑکیم ندی تیر شوی دا سی زندگی دا بیا محترم ہو پا جنت کے دا جنتیانو دا پارا دا طولو نعمتونو نا دا طولو احساناتو نا دا طولو خوندونو نا دا طولو مزونا د ټولو چرچونا یو ډیر لوی نعمت بیا چې هغه د خوراک نم لوی نعمت د سکاک نم لوی نعمت چې هغه به د خپل خالق او مالک او رازق هغه د خپل محبوب د هغه ذو العرش المجید د هغه فعال لما یرید د هغه ودود ذات د هغه د خانه کعبه رب د ابراهیم رب د اسماعیل رب د محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رب داغ دیدار بیخا د اللہ دیدار چی دے دا با د تمام نعمتون نلوی نعمتی و محترمو یو حدیث پاک کے رازی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل دری کسان دی دی تب اللہ گورینا لا یکلمہم اللہ اللہ با سر خبرم نکیا گوری بمورتنام دا محبت خبری دا رحم خبری دا بن کیا دی خلق سر اللہ یو سزے سشوا اللہ و سر خبری نکی اللہ رب العزت ورتگورینا نید عذابونو نپاکی ولہم عذاب علیم دی لب عذاب دردنا کی یا اللہ مونگ دخپلو عذابونو نو ساتے دا مونگم اورید نو دا صحابه کرامم اورید لیوا دا خبر پیغمبر دری پیریو کا کما خبرہ چی دری کسان دی اللہ با وسرا دا قیامت پر ازبان دے خبرم نکیا گورم ورتنام پاکیمنا عذاب علیم بی ورتا عذاب ددناک بی دیتا پیغمبر بیاوی دری کسان دی
دی ضرب اللہ خبرم نکیا اللہ با وتگورمنا اللہ بے پاکیمنا دیلب عذاب دردناکی. پیغمبر دری پیری ہوئی کنا صحابہ کرام تپوس کئی خابو و خسرو من ہم یا رسول اللہ. اے دا اللہ رسولہ اے دا اللہ محبوبہ دا خو ډیر زیات تاوانیان دی دا خو ډیر زیات نامراد دی دا کم بدبخت خلق دے ډیر خطرناک خلق دی ډیر بدبخت خلق دی. اے مسلمانانو راځئ چې وګورو چرته مونږ په دغه کې نه یو راغلي ښا. نن زمونږ د مسلمانانو ډیر عجیبه پوزیشن دی کله داسې یو آیت یو حدیث بیان شي هغه په مونږ باندې منطبق کیږي هغه کمی په مونږ کې په کار خدا د چې مونږه دی د پارا فکر من شو د ځان هغه کمی کوتاهی لري کو نو مونږ اعتراض شروع کوه اعتراض شروع کو. اللہ اللہ دا سونا بدبخت خلق دا سونا بد قسمت خلق چې نبی علیہ السلام دری پیری دا وعید وورولو صحابه وی دا خو ډیر نامرادا ډیر تاوان والا ډیر خسران والا. دل به توجه کوو دا به ګورو پزان کی زه خو پدې کې نه ما صحابه کرام ول د تپوس کړو مونږ خو تپوس نه کوو کنه. صحابه کرام تپوس کیا من هم یا رسول الله دا کم خلق دی چې دا دون لوی وعیدات ورته بیان شو دا دون لوی سزاګانې ورته بیان شوې. صحابه کرام وی خابو و خسرو خابو و خسرو دا ډیر تاوانیان دي بے نامرادا نامرام خلق دي. اخو دا حدیث الفاظ دي دا درې کسان بیانو چې دا دون سخت وعیدات ورته بیان شوي صحابم وی دا ډیر تاوانیان دي خو عمل کې به راولو ښه 3-5 با پکے نہ کہو چون چرا با پکے نہ کہو وہی سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. منگتا خبر دا دین بیان شوا کہ ماں کی کمی دی دا زان با اغا کمی لرکوما. نمبر 1 المسبل. مسبل مسبل چاہتا ہوئی مسبل آغا چاہتا ہوئی چھ دا گیٹے پلنگ باندے یا پپرتگ باندے پٹی چھ گیٹے پٹے ساتھی نارینہوں کی نارینہ با گیٹے اخکار ساتھی دا یو حدیثنا دا دو حدیثنا دا دیر زیاد احادیث تی پدے بارک خواہ. مسبل الازار ویوتن خو نبی علیہ السلام منظم واپس کرو او دا یاد ساتے کل کل منگا مولیان دلتے نا اعلانو کو چی ایماندارو خپلی گیٹے اخکارا کے دا خلق زین تداراشی چی جوڑے دا گیٹے اخکارا کول دا مانز سنت تی نا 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 دا دا غنڈ زندگی سنت تی دا مانز سنت ندی چیگینی مسکی با گیٹے اخکارا کے او بار بے بیا پٹے. ندی روایت کے دارالو دا سلور وعیدات ورطرالو صحابہ کرام وی خابو و خسرو دا خودیر تاوانیان دی دا خودیر نامراد دی دا سوک دی دری قسم خلق دینو یو پکی المسبل. مسبل گیٹے پٹا ان کے
چې ګیټې پټي د نارینهو د پاره مسله دا ده چې دی به ګیټې ښکاره ساتي په پرتوګ دی به پرتوګ ځوړن نه ساتي داسې ښه چې ګیټې ورپکې پټي یا دې دور کې پیشنونه بدلیږي را بدلیږي که هغه پیرنګیان او یهودیان هغوی څنګه لباس واچوي زمونږ د خلکو هغه لباس مونږ چېرته ځان دپاره نبی علیہ السلام اسوا قدوا دا نه دی مقرر کړی مونږ ته خو الله رب العزت فرمایلی دی لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه تاسو دپاره په دنیا کې نمونه دا نبی علیہ السلام دی تاسو به د نبی علیہ السلام په نقش قدم باندې ځئ چې قدم د محمد په قدم نږدي دا بس انسان او مسلمانی سړیا نو نبی علیہ السلام فرمایي تاسو ګیټې ښکاره ساتئ دیوی نه پیشن دادی پا دی پوندو کی با پرتوگ راکاگی خواه پا دی سڑی انتہائی سپک کاری ادا یو روایت ندی اس کدا سی زکوما نو دامات بیانو شو چنن نباد زخپلی گیٹے اخکارا ساتم دا مسلم و سر یاد ساتے چی دا گیٹے پٹی ساتل دا حکم چی دی نو دادا ناری نو دا پار دے زنانه با دا گیٹے پٹی ساتی زنانه با گیٹے سکی دا با پٹی ساتی زنانه با گیٹے اخکارا نساتی نو خبر الٹا شوا دا ډیرو زنانو دا خویندو میندو پزین کې دا خبر رالا چې جوړه دا حدیث به مونږ ته وینو اغیم بډی واله یارا بیا دې معاشره کې داسې ملحدین ملاویږي چا چې بډی والی گیټې ښکاره ساتي نیه هلکه و بخر ته روانې بډې دی والی ښه یلکه احادیثو پورې ډرامې مه کوه ایمان نه به خارج شي ګورې ښه ډرامې مه کوه خندنې مه کوه د دین خبرو پورې دا په دې معاشره کې د الحاد یو محنت شروع یې که نه لکه د دې څه ضرورت دی او د دې کې څه فایده ده دې کې فایده دا ده ته یو سوره دې دا ګیټې ښکاره وساته او ګرځه تا ته به ځانم نر نر ښکاري ښه او دا ګیټې چې پټې کړي نو بس ښه نه ښکاري خوند نه کوي بل دین کې مونږ ته بیان وشي چې ګیټې به ښکاره ساتې نو په دې کې ته څه خپل عقلي وجې ګورې دویم تنخی یو المسبل ذکر شو او دویم تن نبی علیہ السلام فرمائی المنان خدا خوان با علاقی کئی مسمونگا ڈنبے خبر اوریدا چی دا دون تاوانی دا دون خسران والا دا دون نقصان والا چی نوتا اللہ دا قیامت پرز گوری نی پاکی نو سر خبری کئی عذاب علیم بی ورتا یو پائی کی آغا تندے چی دی گیٹے پا دے خپلو پینسو باندے پٹی ساتی رازے مسلمانانو اے زوانانو پریدے دا یہودیانو پیشنونا پریدے دا عیسائیانو طریقے کار ام پا لباس کے ام پا خوراک کے ام پا سکاک کے اے مسلمانانو دا یاد ساتے دا دغی خلقو کلچر ماپ نہ ہوئے گورے سباب در دا بچی دمان او اجراگان جوڑ شی بیام ای خدا غواری نو مونگا و تاسو با عظم دا کہوا چی نن نباد بزغ پلی گیٹے دا ناری نو غنتا خکارا ساتم ناری نبا گیٹے خکارا ساتی خبر ذہن واغستا کنا چاچا ذہن خبر واغستا جزاک اللہ خیر
کنه مونږ صرف ټیم ډکو چې یاره بس مانځه د پاره به استاد نیمه ګنټه وګرړېږي ریډیو به وغږېږي ټیم به پوره شي مونځ به وکړو کیسه به ختمه وي د دې خو څه فایده نشته بیا د جمعې ورځ ده خطبه به ویلي کېږي مونځ به کېږي د مسلمانانو باندې د جمعې احتمام دا لازم دی زه یو موقع جوړه ده نو که تقریر ورته وشي نو دا فایده خلکو ته میلو شي الله اکبر کبیره نو یو تن څوک دی چې دونه خطرناکه سزا ده چې ګیټې څه کړي حاجي چې ګیټې خبره ذهن نه ده اوس که په خولې نه راځي چې ګیټې پټې ساتلي په پرتوګ سره پنسې راوږدې کړي یو ډېر ښه نه ښکاري تاسو چې داسې وګورئ که نه ښه نه ښکاري هغه تلو اندازې بل شانتي ښه اوس که لږ تفصیل کې بیا بعضې مسلمانان خفه کېږي چې څنګه ښکاري چې دا پرتوګې په دې پوندو کې ورکړي او راښکي شي نه بل شانتې ښکاري دویم تن چې دا اوله خبره ذهن ته راشي نو دویم تن المنان منان مطلب دا دی چا سره د احسان کړی چاته دی یو ګوټ اوبه ورکړي دي چاته دی لږ خوراک سکاک ورکړی دی چاته دی یو روپۍ ورکړې ده چاته جومات کې دی لږ کار کړی دی چا سره د احسان کړی دی او ته بیا هم په خولې هغه راولې یاره د شیطان غوږونه دې کاڼي ته دې ریا کې نه راولي خو یاره بس ما ته خو چې موقع ملاویږي داسې دې غریبانانو ته که نه کله کله زمونږ په خولې دا راشي دا به پټ ساتئ په هغه صورت کې چې تا د الله دپاره کړي او کنه ته وې چې په خلکو کې د زما یو نومي او زما د شهرتي او زه د خلکو کې معروف او مشهور یما چې وګوره زه خو احسانات کوم غریبانانو سره نه جینه دا په خولې نه راولې بس ځکه الله تبارک وتعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى اے مومنانو خپل صدقات خپل خیراتونه پس بادلو سره متبا کوي نو احسان نیکی دا پس بادلو سره باطلیږي نیکی نه پاتې کیږي په دې وجہ قرآن کریم کی جرازی کا نا من جاء بالحسنۃ فله عشر امثالها قرآن ډېر عجیب کتاب دی ډېر زبردست کتاب دی ایون کتاب دی قرآن داونه وی چاچی نیکی وکا قرآن دا نه وی چاچی نیکی وکا من جاء بالحسنۃ جو نیکی کر کے ساتھ لے آیا چې نیکی وکاو چا پہ راتلو کو تر مرګ دا نیکی ځان سره محفوظ وساتله نیکی کول آسان دي اے جمعات تر راتلو کی بلا نیکی ملاویږي چې په سنت طریقې سره راځي د جمعات نتلو سره نیکی ملاویږي جمعات تر راتلو سره 2 رکعات نفل دی او بلا نیکی ملاویږي چې تبار لاړې مسلمان سره د لاس ملاو کو نیکی به ملاویږي پرون تن دی سره یو مسلمان سره ملاو شوی نیکی ور باندې ملاویږي مور پلار ته د رحمت په نظر وکړه نیکی به ملاویږي بیبي سره کې ناشته د مینې محبت خبرې دی ور سره وکي خلک دی یو نوړې ولا ورکا پدیم نیکی ملاویږي دا رنگی چرته زناور سره د احسان وکړ پدیم نیکی ملاویږي پلار روان وي ضرری چیز پروت هغه د سیټ تک نو پدیم نیکی ملاویږي نیکی کول خو ډېر آسان دي خو الله تبارک وتعالی فرمایي من جاء بالحسنه چا چې نیکی ځان سره راوړه داولې داسې الفاظ وي ځکه ډېر کارونه داسې شته چې نیکی وسره سوځي نیکی وسره تباه کېږي یو مثال سره به خبره ذهن ته راشي چې د موبایلو دور دی زمونږ ډېر مسلمانان هغه دکاندار ته لړ شي یاره ماله یو 100 روپۍ زیلوډ وکړه دې چې راشي نمبر ملاوي که نه
और ये आपका बैलेंस नाकाफी है। अलग मा को पके उस पदी 700 रुपए होके ये लिखा दी कि पता कर्ज हो अगेन ते अगस्ते दी कि ताता द क्रिकेट न्यूज राजी नो आगा पैकेज पदी एक्टिवेट शवे दे अगीम ते खपल कट कड़ी दी दी कि ज़राअत यो ऑप्शन दे ता आगा बटन मख के दबाव करे वा ताला दस मुको मुको द दी न्यूज राजी अगीम ते पैसे कट कड़ी दी ता द पदी के वेदर मौसमियात आगा खैनो आगा पैसे ते कट शिवी नो आगो जिता संग लोडू को ते अखवालाड़े अलिका मा खुडेरी ने के कड़वे अलिका त खबर ने वे ता देखो अस बादलम वकाना खा चीज बादले रे वगनी की दी खत्म शवे दा अनि की दी खत्म शवे दस बादल सरा अलिका मा खु प्लान की गावंडी सरा दोन एहसान कड़ो नता भी बिगारम वर चोले द दक का एहसान प बदल की ताला ज़कात दर कोम खैरात दर कोम जमा सारो तब गया रोड़े ताला सदका व ज़कात दर कोमा जमा बिगार बके जमा कारूना बके कने के बे वाला नवर के ताजिदा सदका चा तवर का अगब दे पतंसिया के वाचोलो तंग देखो दी सरमस्तानी की तबाह बर्बाद शवा नूरम देर का उर्नश्ता चूंकि दमू उन्वान अखु बदलो नुद्री कसान दी कि द क्यामत परज दी सरा अल्लाह खबर बन कई नब वर्त गूरी ने पा कई दर्दनाक अजाब बई वर्ता नन जुमा की जमुंगा उन्वान यो हदीस दाए तर्जमा ला उमरगरी परोरो राजी द जुमे रजी इहतिमाम देर कई जामी बदलूल और ब्यारा अतलल मुझे के आखिरी मरगरी राजी करी रिंदा यो हदीस याद चिद्री कसान दी सो कसान दी द्री कसान दी सरब अल्लाह दमीने महब्बत द रहमत खबर न कहिया यो सजा दाशवा नब वर्त अल्लाह प नजर रहमत सर गूरी और नब अल्लाह दी पाकई और सलोरम सजा दी लब अजाब दर्दनाकी सहाबो वेल एद अल्लाह रसूला ता खुडीर तावान यान ना मुराद खलक दे ताला कम बदबख्त खलक दे पैगंबर वी यो आगतन दे खबर है रशोड़ुम बेतन कमो जी ये रश्म खबर रुम बेतन सो को लखलो को लोग के पैगंबर खबर ची गिटे पटिकड़ी पर तुम सरा पेंसी राउक दिकड़ी गिटे पुटी और द्वेम अल मन्नान द नीकी हो का दा नीकी है उस बादला देश बादलू सर नीकी तबाह बर्बाद शवा ज़का अल्लाह तबारक व तआला के सोक माल खर्च कई आई त हिदायत जारी कई नोई अल्लज़ीना युनफिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाह सुम्मा ला युतबिऊना मा अनफकू मन्ना चाच अल्लाह पलार के खर्च करे दे बेपक इस बादना न करे नो लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम दीलब अजर मिलावीगी जिस बादले दा दीता अजर न मिलावीगी चे नीद इस बादले नो वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अगर द्रीम तन पर क्यों आयु कना द्रे कसान दी कना अमुगी दा बगुरु चे तज़हो पके ने मालका नु बिया बखबर समीगी और कनम सिर्फ वायु कि बस मला जरदा तकरीर खत्म शी जर मुंजू को खपल कारू न कहू आ कसान से दुनियाई कार कहो कना दमा से टेम पकड़ा गई वेली का राजे कि जर जर मुंजू को पकला रबिया डोड़े हो खुरू किसों को कि जर जर मुंजू को बिया पकला र डोड़े हो खुरू अले का राजे दा मुंज जर जरी को बिया खपल रिलैक्स तरीके से खपल कार कहू अल्लाह अकबर कबीर दगा मुझ न हो न मुस्कुल खन दिया राजे जी जर जर मुंजू को जे ब्या खपल कार को चे त रिलैक्स यू चे त फारिग यू लकदा द पुगा अलवी बोझ प्रोत दे राजदा बोझ जर गुरजुल गड़ी मरदा मुझ खुदा अल्लाह सर मुनाजात दे आ खुदा अल्लाह रब्बुल इज्जत सर खबरी कौल दी द्रेम तन वरे मुहतरमो चदा दून खतरनाक सज़ेरा द्रेम तन अल मुनफिकु सिलअतहु बिल हल्फिल काज़िब
یو سړی خپل سودا خرڅي په دروغ قسم سره، دروغ وي په سودا کې، په دروغ سودا خرڅي، ریټ ولدي سیوا یادي دروغ وي، الکه دا خو په دونه شوی دا کپڑا دا 2 نمبر دا، دی ورته وی دا 1 نمبر دا، بالکل دا جی 1 نمبر چیز دی، دا اصلی دی جی که سبزی اخلی دیوی دا مارا سبزی دلتا زکر لگا گرانا خرزی کی دا اصلی دا، دا دا کابل مانا راغلی دا، ولیکه دا بینڈے دی دا دا کویٹ نراغلی زکر گرانی دی، او قسمم پی کئی خرسی پا خلکو دا نوی سیز مارکیٹ تراغلی دا دروغ بان اقبل سودا خرسی دا دا پارا بهم دک سزائی. اللہ اکبر کبیرہ. نن زمون سونه معاملات چی دی اگر 2 نمبر سیز چی دا ملاویگی نو دام غنیمت تخوا، نن دا 10 نمبر نم سیز اوڑے دلے دے پخوا بے دا سڑے 2 نمبری کئی، نن خود 2 نمبری کون کی مخواہ دا پکا مسلمان دے، نن پا کہ 2 3 4 5 نمبر کی نشتا. نن زمون پا مارکیٹ کی کپے اخلی نو پپایو کے سونا ملاوٹ سونا پوڈر دا پا دوکی سر خرسول نشو، پا دا پیسہ کی بستا برکتی، حتیٰ کہ دا کٹوے مسالہ اخلی پا ایک یہ خخت میں دکڑی دارنگی کہ قیمہ اخلی نو پا قیمہ کی نور بلا سیزو نوارا چولی. لکہ یو غم ندے لکہ غیر مسلم بزمون دا معاملات گوری کنا اب اسلام ترازی خشاک بتاخلے علیکہ دا خشاک سو ندے دا خلص من دے اچھے تطول کے 2 منم نہیں یارا دروغ دی کنے دی خشاک دا امون کی رائی جی دی یو دختین نہیں یریگو مرگ مو ندے یاد زنکدن مو ندے یاد حشر مو ندے یاد حساب کتاب رز رانا ہی ردا بس ما سر با پیسی لگی سیواشی علیکہ 2 من دے ہوتی پا 10 من سر خرسے دا دروغ نہیں دی سر کہ دیکھو دا تور چایو اگا پتی اخلی کنا پائی کی دا شوی پوستکی میں دکڑیا پا بعضی سیزنو کی دا لرگو دا بورا چولیا دا مسلمان تا سونا تکلیف رسول بیا قسمونم وربانی کی نا قسم پختے او زب دا سے و بعضی پکیوی دا بخز خور ساتما خز بمور ساتما نو دا 3 کسان اخودلی شو پا دے روایت کی چی دید پاردونا خطرناک سزا دا. یا اللہ زمان پا حال بانے رحمو کی، یا اللہ منتد عمل کولو توفیق را نصیب کی، رو من تمام مسلمانان فخفل معاملاتو کی دا دروغ دا قسم دا 2 نمبرین او ساتی. اے رب دا کم روایت چی بیان شو دا زمان پا عمل کرا ولی. اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلا آل سیدنا برحمتک یا رحمت. سنت کے بھی منظر